ماماجي ګورا په خبره تستل شم د مور د ایسه مراکې او کنه ګورا او د مور سی والا دته مې یو زلوی چې سړیتوب یې ځکه سړیتوب ستا مور سما سره کیږي نه زما دوه کورونه د درې او څه لږ غوندې جایداد دی نو دې کې ستا د مور سره کومه نه راله چې هر څونه جایداد دی ماماجي زما د مور چې څه برخه رسي مونږ له چې هغه رابیا لکه ته چې دوه ښځې ساته که نه وته ګوره درپاسم در پاسم ګوره دا خوله در باندې ورانومه سړیتوب یې ځکه ګوره راپاسې زما مامی چې زه زارېږم پېښې زه د خو په سړیتوب باندې راغلی ما چې زما د مور عیسه ومنه کېږي د سر ماماجي ګورې په سترګو به ګوچې نه راکاږي نه منم د لور د خور عیسه ډومنم نه دا پکې شته نه ماماجي نه ده ماماجي زما د مور عیسه نه منې ستا بیا په سر کې ښکر لګېدلي ستا بیا ډېر زورورې سړیتوب یې ځکه نه در کوم سړیتوب ما کې شته ماماجي دا قصه نه منم بیا ته راغلی ما ته د مور عیسه مې راکړه نو خو به یې کنه شینو ماما خوږې دې به دا مخ ته وام نه نه ته دې خوښه وبه لګې زه خوښه د جایداد په لالچ کې لیونه شي په زنانو هم لاس چټي ته ورته اوس وګوره شینو ماما خوریه مخ ته لګوره واما هغه ته ویم تا ته نه شنو ماما نو خو یې کنه ولی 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 د سې سوار کوم نو د سید ګوره د لور خورې سکیږي نو ګټلې ما دا ګټلې ما دا ځان ما مړ کړې دوه می کورونه دي لسته دکانونه دي ماشاءالله مال دخته ګوره زم د چا خورې م کنه نو زم دا دغه طرف کومه د د مور حق کیږي تاسو ور کې ولا روبا سیسا نه نقد خو نه کنه نه نه نقد دي نه چې په هر طریقې مونږ ته دي سروش مالي که زه نیمه که مونږ له پیسې راکې مونږ ځان نه زه به څنګه نیمه زه خو نه چې نیمه دي څنګه نیمه له اوسه سو کوم کور کې دیواله وامه زه نقد ورکړ کې یک دغه نقد ورکړ تکینه جی کینه خپه کېږه مه نه دا نه ماما د دې وخت ګرمه کېدی شنو ماما ګوره بده خبره ده د تور سرو حق منې نو خو د تور سرو حق منمه کنه زما ګوره زما یو خور وه او الله دې وبخښه کنه کنه تاسو له ګریلک شي کول دوم شي څنګه شو زما یو خور وه یو وه او ما یې سغخته د خور د پاره هغه خور زما یې سغخته هغه له یې سنه ورکړي دا هغه زمانونه نو اوس ته څه کوې تا به تا به چې غستین شو زه خو دې ته به ما لی سره نه کی په خو دې د باور یا نخ دې څه مسله نه مخدل وام تا ته نه سړیتو سړیتو بزکه سړیتو شنو ماما خلک مو وای چې خلک دې وای کنه خلک وای چې په خوري نه سې چت کو ما نه خو دا نن ته ماما ګاندی دغه خو نه خو دې ته نشي کولی نشي کولی مولای په نه ته سره زمان نه خوري نه دی کما په دې کالونه کې دې نو راشه سره د اوس راغو خورایم د مور سره کا نو تا ته په دې لاره ته لې کا شین نه دا نه تل ګریل ښه ګورم کشران مشران سره لحاظ کوي کنه اے مینا خوري دا چې سر کرخي دروړي زما سره کار نه سن نه خو ما غته لاس او کر خلاندې او کر خ دا ته حدود ما کې خو دل ته دې ته پوراشه به په ځخ خوري استې سمنم ته به زما سوګ دې ګورل خد کراس کومه ما جي ګوري باقي به زما صبر امتحان نه لې څه دا صبر امتحان و مینالی دې پوهه کا اب ته غل چې کنه څومره حق ته ستاده مور څه څومره کیږي یا جی خوده مې ایمان نه غلطي کنه نه نه کله نه غلطي الله تعالی دا چې ایمان نه غلطي ستا خپل ایمان به غلطي کیږي خپه نشي جی چې نیم کیږي ته خو دا دوه کانال خو به کیږي څومره دوه کانال جی بس اخلاص یې مت دوه کانال نه جیز د تومره خو مغواړه کنه نو دا شوم پړخت ته یو پینځم لیم در کې ډیر شي دی و مینا خوري زمکه ډیر دي د کور پسې مزه د بار جزيره غيستي دي او شدا حلوي وګوره شدا حلوي په دوه خلکو ته حلوي په دوه شب ته پوس کوم نه زبا شریلی اثر ته پوس کوم بیا خو په کې زمانه مور بھاتیږي بیا خو په کې زمانه مور بھاتیږي دا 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 بل خو جیرب زمارا بس جیرب زمانه چې نه دا کی بیا غا چون پړق زبا شری زبا شری ته پوس کوم په مار اتلا خو ته باندې راځي شنو ماما زبا لامت او ما یې نو زما سپیڑا او ستا مخ خیا خوجی کنا نو وګور څنګه پویږي سمره خيار دی مشرام له داسې جواب نه جواب مرا کا وګر به سن در کوم اگر تابعدارم جی مخبول زور کم جی نه مخبول زو حساب در کوم زمانه موري سبب را کوي استاد موري سم در کوم او یالا خیر سره باندې ګرځیدا کینه کینه ولاد خیر وکي دا دوه جره په زیات نه دا کو دوه جره نه دوه کنا سمره ماما جی
آغا جان لزان لسه گاتوا گور تا تا پتشتا سپا دی دو کنال بان اسم نکیگی اسم نا دو کنال دو کنال سلور کنال چیز تاسو نلاری جی تاسو وی دارو ماغشتی نوی دا داسی شد تازان جنت کی دو کنال کی منیو کرلی سیوانو دا حق سات حکم آوا بس طولو کدر کاغذو نروڑے چیز فائن دیوالو کتم دا ویما چه حق دا که در لور در خود خویندو خام خا عجیز بوده در خزا او اغیی که در بایانه در کوما زن سال کده نادان خانه لگشات درده واچه ورکده کشا تا سر ماتشتا زما پا ماتش سفره نخو بایانه ستا زن خان زما بایانه ولی ورکبه مینه خود در طول مر پا جی طریقه خواره لیده چانه بورا بیا بیا بیانی غیگی رشتی هم آیا کنا مینه خود زد اصر حقیقتی وینا کم در چا بجیشم مطلب دشتی خلی تغو کنه ده دان خوره ده نامه درزی نادان خان دیکنه نادان خان ده چه سو که نپیجنی ساسو خوره خود ده ده خوی اوغت اکترم ده ده سوشل میڈیا ده چه ده زبه سر ده تویم چه ده مکوا مکوا جگر ما سر مکوا ده مور پسر میند خلا چه سبا ده ده گتی وطی شی او بزنسی وی او ده کورو نیوی او ده سوشل شینو ماما تاسو لبه بیادر کئی تا برا بانج خخ کاری ماما جی او سو برا خخ کاری کنه خوری جی ستاسو دا جنگ ختم شو جنگ ختم ده خواه تو خو بای سن واری ده خور نمور و ما ده تو بی سنگ جنگ ختمی تو پا کس پر پینچ ما چاو کنه مینا خوری سو پا کنا چو پر پینچ پر پینچ تی جی پر پینچو دا سو پر پینچ پر پینچ کنه پر پینچ اوکی دینا پا دیونی چو باڑی چکت ما چوا بس دا تاسو جا کتاب تا توکی جی زب بینو لکی زد دل ورکی دا دا مورا ویسا ورکی زمان دا مورا غبرخ بس پاتی سو نا غم ورکون بیاو می کبر که حالا دیر خرابی ویری گوڈ ستاد مورم شکر زد امدا سی دا کری پا کور کیو سیگا ویری گوڈ شنو ماما او دا دا خوید دعا گانی چی دا تی کانا کلب ام نخواری گی تک شو جی زب اس لگو درے گم کانا شنو ماما او کبر شو راشا بچے ماما غاڑا ورکے راشا بچے ماتا پخبو مپروزا اسی مشرط